हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम संगे। उम्मीद दे खबर है नो नया नई वीडियो दा पबजी एमुलेटर टेंसेंट बारे की दा नो द टेंसेंट सिटिंग बा मंग को पागे बजान पोयो और वीडियो पूरा हो रही चीता सुबह पोश स्किप कोई बा पे लोग उता सु खपल एमुलेटर दलता अपडेट कोई सही दा चिकला दलता अपडेट ऑप्शन राजी अपडेट कोई उस गोर दे सेटिंग तमंग रालू सही दा اس پدی کی جدا سیٹنگ دے کم جی زما سیٹنگ دے مانا ڈیر خلق تو پوسنم کڑی وستا ایمولیٹر صحیح چری نو دی کی پیلا جی کم دا پی سی ریکوائرمنٹ تے غزتا اس تو خیم کرن زما پی سی ریکوائرمنٹ تا سو چیک کئی دی کی پیلا تا سو خپل ایمولیٹر چی کم دے آغا اپڈیٹ کئی کا اپڈیٹ نہیں صحیح دا اپڈیٹ کئی او دویم خبرہ چی سنگ اپڈیٹ کئی دی کی سیٹنگ تراشے نو پدی کی زیادہ تر خلق وستا ایمولیٹر ستا گیم پلے لگا صحیح چلے گی سموت کا نا نو پاگے کی مین وجہ دا دے جی زما جی کم پی سی دے کا نا پدی زتا سو پوے کم نو زما پی سی سپیسیفیکیشن دا دے تا سو گو رہی زما دے پی سی جی پورا کم دغا دے کا نا کارٹ شو پروسیسر شو ریم شو نو دا ٹول ہر سے دے اوبل سر میچ کی گی لگا مطلب دوان تری وان شی جنو پے اوبل باندھی پورا دی صرف کی گرافکس کارڈ چ کم دے کا نا آر ایکس 570 نو هغه لکه زما په حساب اوس هم لږ کمزوری دی دا دوه ریم چې کم دی زما سره ریم 16 GB کورسر وینج سوال 2400 mAh زیټ والا کم چې ټول نه زیات سپیډ دی ڈی ڈی آر 3 ریمونه کې ټول نه ګران ریمونه دي دا صحیح ده نو دې سپیډ ټول نه ښایي نو او کارت چې ما سره دی آر ایکس 570 دی نو راځو د ایمولیټر ته په دې ځان لږ پوهیو صحیح ده دی کې بیسک سیټنګ خو دا مخکې نه شوی صحیح ده انجن ترالو په دې کې مرګرو دی کې دیکھی جی کم دا اوپشن ہی دی اوپن جی ایل ڈائریکٹ ایکس پدی کی سمارٹ موڈ وائی سمارٹ موڈ سر دائی کہنا چی مطلب ستا کارڈ لگے دلے دی جانی ستا کارڈ ڈیٹیک کی نو دی کپا ستا کارڈ ڈائریکٹ ایکس پلس کی چلے گی نو دی با آغا زانی لکا سلیک کئی او کا اوپن جی ایل نو دی با زانی سلیک کئی زکا خودی تا سمارٹ موڈ وائی نو پدی کی رینڈرنگ دا دی کی دا جی پی یو نا دی دا سلیک کول لازمی دی صحیح دا دا ځکه سلیکټ کول دې سره دا ستا پورا ریسورس چې کم دا کارت دی کنه دی اغه لگا را چوتې پاغه کار کوي نو دا همیشه ټیک کوي کته سو کارت لگول یا ایم ڈی دی یا انویډیا دی نو دا لازمی ټیک کوي دی به ټول زور ستا سو په کارت راولي نو دا خی او زما کارت دا سپورټ کوي جو لکه ما سره کارت خده جو ما ځکه دا والي سید ان تاسو دا وای چې سره کارت نه جو غدي بیا نه سلیکټ کوي پدې کې دویم چې دا دی دا خو ما کلوز کړه زما پی سی لگا بیلنس الٹیمیٹ دام برداشت کولے شو ما کلوز کڑا پدی کے ریم چی کم اپشن دے گنا ریم دے کے ہمیشہ سیوا کر دے 4 GB دے وہ زما سر 16 GB دے زما ما 4 GB خو دے سیدا کتا سو سر 8 GB میں نو دا 4 GB کے دے وہ زما سر چی پروسیسر دے دی کی 4 core دے 8 thread دے سیدا خو چی سونا سیوا لگا خو دے شکی خو دے شکی لگا ما اس تا سو 4 room خو دے شکی چی 4 core زیاد تر 4 core 4 core کے دے 8 core خو دے ولی زمانہ دا کی او اس دل ترا شو کدا چا گیم لگا زیادہ تر لے کی نو اگر دل تدا ریزولوشن پا کم کی دی صحیح دا 1280 720 پدے کی رہی اس زما پی سی جی زما ایل ای ڈی اگا دا سپورٹ کہ مو نو ما دا خو دے بل دا خو ڈی پی آئی دا ڈی پی آئی ستا سو دا ماؤس پوری اس زما ماؤس چی کم دے زما دا ماؤس تا 800 ڈی پی آئی دا او دل تا ما 240 خو دی صحیح دا او دلته زیاتر چې کم आवाज دچا आवाज نزی سو کیا مایکروفون کارنا کا غدل ته سلیکشن کی صحیح دا اوس دا ما ساوند کارت ما سلیکټ کړه دی کی بیا مایکروفون دا دے صحیح دا په دې ځکه چې اوس کم دی کی د 720 او دا 1080 نو دی کی 720 وای کستا سو گیم لیک کی زیات کنا دا ریزولوشن جتا سو کم وای په دې کې وستا سو گیم بیا صحیح چلی نو ما 1080 والے صحیح دا نو او چا سره د دینه مخ پی سی مطلب دا کارډ سره لګیدل 1060 یو سره 1080 نو هغه دا 2 گیم وی او کلک کول شي او دا اټو وا سموت دا شي دوی سره دوه فرق نه پریږي دا زیات ما وای بس اټو هی صحیح ده دا سیف کای پدې کې جوز د گیم سیټینګ ترا شو مونږ دې کې اوس چې دا گیم سیټینګ دا مونږ را شو نو گیم ګرافکس چې کم دي کنه دا ما په ایکستریم خو ده صحیح ده دا کلرفل دی دا سموت دی کته سو دا په ایچ ڈی په دې کو نه دی کی دا ایف پی ایس مطلب دغه کیږي بیا ایف پی ایس بیا مسله کوي دا زیات تر لکه په سموتی کې دی که پی سی هیوی دی او کنه هو سموت ډیر ښایي دا ایکسټریم کې دی ګور دا چې کله تاسو انسټال کوئ ایمولیټر دا کمی نو دی ایف پی ایس بیا کمی نو چې دا ایکسټریم کې دی ایف پی ایس 60 شي
نو چې زیات اف پی اس نو دونه با گیم بیا ښه چلی. او بل نیوز د ټینسنت نیوز دام راغله وای دا به لکه 90 اف پی اس تاړو، نو کیدی شي دا 90 اف پی اس تم لاړ شي. اوس چې دا کم چلیږي 60 اف پی اس نه سیوا نه چلی، لکه دا ایمولیټر څنګه چې نور گیمونه دي نور گیمونه خو لکه سیوای کنه اف پی اس د دې اوس 60 دي. نو کیدی شي را روان فیوچر کې دې دغه سیوا شي، په دې کې اوس دا ډیزیبل کې دی دا برایټنس کا سیوا کوئی دستا سو مرضی دا. او دا یو چې کم دے دا دی کی اف پی ایس فلکچویشن کوي کنه، نو دا ډیزیبل کوي دا ما انیبل کوي. چا سر چې لیپټاپ ته هغه بیخی دا ډیزیبل وای صحیح دا. نو دا دا سیټینګ ده که څوک سینسیټیویټی ته پوس کوي ستا سینسیټیویټی سیټینګ ده زما دا ده هغه هم تاسو کتې شو دا ماوس پوری د چا سره ماوس ڈی پی آئی دغه نو زما اوس دا ده که څوک لیده غواړی نو تاسو دام وای نه یې دا زما چې کوم دغه دا سیټنګ ده صحیح ده. بل دا آڈیو ده صحیح ده. نو فرینډز ویډیو دې چې تک وکړه ویډیو خو غشه ویډیو لایک کړه چینل سبسکرایب کړه خپل ملګرو سره شیر کړه خپل ډیر زیات خیال ساتئ. الله پامان.